اول جی ز تاسو ته لکشان ته بیک گراوند در کما ز واحد ایم پی ای ایم ده پی ٹی ائی لکی مروت نا نور دو ایم پی ایس ده جی یو ائی ایف تی او ایم این ایم ده جی یو ائی ایف تی او ز سابق صوبائی وزیرم پاتے شوی ایم ما جنوبی اضلاع کے ٹولو نہ زیات ووٹ اخستے او پی ٹی ائی کینڈیڈیٹس کے 38,000 ووٹ میں او زما ده خاندانی سیاسی او بصیرت پاتے دے سن 1936 نا مونگا سیاست کیو 1936 کے فیض اللہ خان زمانی کچے ہو ایم ایل اے ہو او بیا زما ترونا چی دی سیف اللہ برادران اگی بار بار تا سیٹان درے وانا صوبائی سیٹان او قومی سیٹ دائے گٹلے دے زن نہم پارلیمنٹیرین یم خپل خاندان نا پی ٹی آئی میں پخپل شوق جوائن کڑے وا دے عمران خان پکریز میں جوائن کڑے وا نن میں عمران خان لیڈر دے نن میں سی ایم محمود خان لیڈر دے خود یو دعا درے سڑو دا وجہ نا چھے کم کے علی امین گنڈاپور دے رہے ہم کردار دے داغا دا وجہ ز دیر زیاد زلیل شوا ما او مانا منسٹری لارا ما غگو نکو دسی وجوہاتو چھے داغی آز کل میڈیا تراؤڑا ما نو تاسو بحیران پریشان شئی چھے کم دروغ دوی پما تبلی ہوا خوز چپو مامائے چی ایم پی اے خیر دے زما دا خلق و حق اول ضروری دے اس کسا دیزی ترالا چی دا تحصیل دا سیٹونا چی کم دی تحصیل میر دا پارا پاغے زما نا مشاورت ہم نکی گی او ان الیکٹڈ خلق پکی لگیا دی او دا ہینڈ پکٹی او زیلی صدر دے جو ہر آغا زی او آس ٹکٹ تقسیم آئی نہ وزیر اعلی صاحب نہ دا پارٹی نور دسی قیادت ما ځان سره کې نه ز بار بار ټایم غواړم ما ز بار بار دوی ته ما چې بای مارا غواړی زد دې حقایقو نه خبرې ما زما تحصیل کې چې کم ما جوړ کړی دی او زه د محمود خان ډیر شکر گزار یم چې زما په ریکوست تحصیل غزنی خیل جوړ کو هلته یو دسې کس ته وہ ټکټ دوی ورکوي چې هغه زموږ مخالفت کړی دی اوس خبر دا ده چې لکه علی امین نه پینټاګون جوړ کړی پینټاګون جوړ شوی دی او ټول جنوبی اضلاع به دی کنټرول کوي ځکه د دوی پی ټی آی کینډیډیټس نن سپورټ کم او فیل شي نو ټول بلیم به دوی په ما اچوي او چې زه یې نه کم سپورټ نو دا شی جوړ کړی دی خپل پریس بریفنګس کې خپلو ویډیو میسیجز کې ویلي دي چې زه به دی پارټي نه وباسم بیا به دا بیس جوړی چی بھائی دز امونگا کینڈیڈیٹ سپورٹ نکڑل مونگ بدے اوباسو لکی مروت دا جے یو آئی ایف گڑ دے گڑ او دے کے دا پارٹی دوی نو رکم زورے کئی لگیا دے نو خبر دا دا چی آخر دا شے بچر تزیخ پلا آنا تاسو شاتا نپرے دائی علی امین گنڈ پورنا زمان دیر ازیاد تا گلا دا دا ٹول پارٹی او دا ٹول جنوبی ازلا چی سمرا پارلیمنٹیرینز دی میجورٹی ورنہ گلا دا آغاز خان گنڈاپور سره د دن لگی دا ورکونډي د دواجی نه لاړو نصیر خان وزیر سره د دن لگی ما سره د دن لگی شاه محمد خان وزیر صاحب سره د تلخ کلامی کړي دا نو اخر دې په دا ټوله پارٹی هر سیټ باندې بدې اتریږي اشان صاحب چې مونږه کوهات نه خبره کوړي خانپور زو د هر ضلع کې د وخت یو ان رست سچویشن دی یو ځکه کې هم پی ټی آی په اطمینان نه دناستا کوهات کې اخري وخت پورې چې کوم امیدوارو هغه فائنل نو په کرک کې دا ګیله دا چې د ایم این اے ماما ته ټیکټ ملو شو الته خلک خپه دي په بنو کې هم مسلې دي دا سر د ټولو ضلعو کې دننه صدرن چې کوم دا ریجنل صدر دی هغه چرته لاړه د ساوت ریجنل چې کوم صدر دی جی هغه تم ما دا خط لیکلې ده هغه غریب بے وس ده د هر څه هایجک کړی دي نه ده تنظیم پرې دي د د په مرزي به تنظیم کې سړی می چې کوم سړی د تنظیم د د مطابق تنظیم کې نه وي ا دې نه مني چې کوم ایم پی اے د پسې نه ځي ا دې نه مني نو مونږ خدا دې چې د تاسو زمونږ د پښتو وطن دې جی جی مونږ ته سیاست کې پښتو راځي خو پښتو کې سیاست نه راځي مونږ چا پسې تلې نه شو زمونږ یو لیډر دې عمران خان ننم کزدا درې سیټان انشاء الله انشاء الله انشاء الله آزاد امیدوارانی زما زوی پہ گٹم او انشاءاللہ سلور وانا سیٹان زمونگ دا تحصیل دا بزے عمران خان تجولے کیا چوما چې
چې د دور تپته ولګي تاسو دا پټه چې کوم خپل ورکر دی او آزاد ولاړ دی هغه سره ولاړ دی زب زما مجبوری ده ځکه چې زه د ده منتخب تحصیل میر د پاره کسانو سره ودرېږم نو هلته خو هغوی غریبان دومره نه دي چې یاره 3-4 نه زیات ووټ والي زه د چا خلاف نه یم نو دا هر څه به په ما راتپي چې یاره د ستا دا پوزیشنو ته واحد ایم پی اے وې ته وزیر وې او د ستا دا پرفارمنس و چې د ستا مطلب چې شی خراب شي نو په ما به راتپي او چې شی چې زه پی ټی آی دپاره زور وکړم او زه آزاد کینډیډیټس پاس کړم نو بیا به وایي چې تا د پارټي ډسپلن خلاف لاړې نو لکه آخر ولې داسې دشمني راسره کوي څه وجه ده ولې دا پارټي بربادوي ډېر په مشکله مونږ جی یو آی ایف کې ګډ دی لکه مروت او هغې کې مونږ سره روټس جوړ کړي وو جړې مو جوړې کړې د پی ټی آی سیف الله برادران یو ټوس ووټ دی نن دا جو هر چې دی دې نه مخکې چې دا کم د ده هغه دی دله دا کیسې جوړوي او ضلعي صدر یې په زور باندې راوستی دی د ده 10,000 ووټو زما خاندان ورسره ودرېدو 22,500 ته ورسولو د ده تره بای د ده تره 2013 الیکشن کې ولاړو کرنل امیر الله 14-15,000 ووټ یې وو مونږ ورسره ودرېدو مولانا عطاالرحمان نه مو پې وګټله او 65-70,000 ووټ مو پې واخیستو نو ته صرف خپلې انا دې پاره ما دې زما دښمني د پاره ټوله پی ټی آی خرابې لکه څه خو خدای سړی د خدای یاره مو کی او زه دا وایم نن یې زما ټول فنډس بند کړي دي د زما زه د پی ټی آی ایم پی اے یم مروت او بیټنو د لکی مروت عوامو پاس کړی ما زما ټول فنډس یې بند کړي دي او چا کې ویشلې دي ان الیکټډ خلکو کې او د جی یو آی ایف ایم پی اے منور خان لم فنډ ورکړی دی او مال یې نه راکوي سر سر دا ته وجه کوم دا پی ټی آی دنه دا جنگ دی دینه به فائدہ اپوزیشن ته نه کیږي ولې به نه کیږي دې مروتو دې بیٹنو ته لکه مروتو عوامو ماتا ووټ را کړه هوا د دې حق ته پاره که زه اوس پورې چپوما زه د دې حق ته پاره چپوما چې بس دوی ته خپل حق ورسیږي اوس چې د دوی حق دوی خوري کنه نو زما په سرم قربان په خپل قوم باندې زه خو نه پرېدم دې ته سي چرته پرېدم او پی ټی آی ایم نه پرېدم دا دې دوی واځي هغه کی چې عمران خان ما خپل ونه باسي د خپل ویډیو میسجز کې وایي چې زه به دی وباسم چې عمران خان ماونه پاسي زه پارټیم نه پرېدم چې محمود خان ماونه پاسي زه پارټیم نه پرېدم خو لکه زه د مروتو حق په بل چا نشم خوړی د لکه مروت عوام حق په چا نشم خوړی تحصیل ناظمان به سبا در راته د جی یو آی ایف والا ناستی نو بل الیکشن خو اټومیټیکلی لاړو زموږ د پی ټی آی لکه مروت نه خو دې لاس وینځي بیا دا سر کانفیډنٹ دی چې کم تاسو خپل پاټه ورکرو دروي لګیا په دغه درې ورته تحصیلونو باندې هغه بغټي هر او ګټه یو الله له طرف نه ده خو زما دا ایمان ده چې کله دې زړه صفائی عوام سرم او خپل قیادت سرم نو خدای به ګټه تا ته درکړي ان شاء الله سلور وانه چې ټان بور ته ګټو سلور وانه بغټي او تاسو سلور وانه بیا ډاله کوي چیرمن تحریک انصاف عمران خان یو باندې خو هغه نشته ده خو زمونږ طارق سعید خان ده مداد خیل ده جی جی اغا یو کینڈیڈیٹ سپورٹ کوي اغا زم سپورٹ کړه او ما زما رور ده اغا به زم سپورٹ کوم دا اغا کینڈیڈیٹ به زم سپورٹ کوم صحیح پی ٹی آئی پر ٹکٹ باندې ده صحیح ده نو رو درو بچ هر سکیږي بس مونږ به ورته رو باسو سیف الله برادران به ورته رو باسي او محمود خان تا او عمران خان ته به جوړ لکی کی دوی دا ده دا زمونږ پرفارمنس او دا ده د علی امین پرفارمنس